هوري دی ولاړې چې منصور د جنت وګوري هوري دی ولاړې چې منصور د جنت وګوري چیرته د زاهد چې دا انظور د جنت وګوري هوري دی ولاړې چې منصور د جنت وګوري چیرته د زاهد چې دا انظور د جنت وګوري او مخ دې چې هر چا ته اړولو درمیانې کا مخ دې چې هر چا ته اړولو درمیانې کا پرېږده چې هر زړه دغه سرور د جنت وګوري لکه وران خال د چا پر زنه ورک یم لکه وران خال د چا پر زنه ورک یم غربت دی ورک شي له وطنه ورک یم او اوم ګلدوزي پر لمنه ورک یم اوم ګلدوزي پر لمنه ورک یم خخ یم د کوم بیلتون پر غنه ورک یم او هغه اوس ګوري خار کوڅې راپسې له چا چې خپل زړه کې دننه ورک یم او هغه اوس ګوري خار کوڅې راپسې له چا چې خپل زړه کې دننه ورک یم چې دوه مینو پکې ټاله چاوه لکه د زیار د بیرې ونه ورک یم او لکه د زیار د بیرې ونه ورک یم او د چا په پلونو کې به هم شین کېږم لوېدلی ګل یم له مینه ورک یم او په پټ پټونې کې ترې پټ وم چېرته نېها مه وګوره تر ننه ورک یم یو څوک یو وخت داسې د خپلو هیلو سر ته کښېني یو څوک یو وخت داسې د خپلو هیلو سر ته کښېني لکه تازه ناوې چې کونډه شي لیور ته کښېني ډېره مننه یو څوک یو وخت داسې د خپلو هیلو سر ته کښېني لکه تازه ناوې چې کونډه شي لیور ته کښېني د زندګۍ بده عذابه سړی چرته لاړ شي د زندګۍ بده عذابه سړی چرته لاړ شي د تنهایۍ بده عادته سړی چرته کښېني د زندګۍ بده عذابه سړی چرته لاړ شي د تنهایۍ بده عادته سړی چرته کښېني زما نظر هر مازیګر لکه ملنګ روان شي زما نظر هر مازیګر لکه ملنګ روان شي د امید تش کچکول راواخلي ستاسو ورته کښېني ډېره مننه زما نظر هر مازیګر لکه ملنګ روان شي د امید تش کچکول راواخلي ستاسو ورته کښېني او د ژوند سړو تودو والله داسې ساړه تاوده کړو د ژوند سړو تودو والله داسې ساړه تاوده کړو چې اوس سړی سیوري ته کښېني او که لمر ته کښېني د ژوند سړو تودو والله داسې ساړه تاوده کړو چې اوس سړی سیوري ته کښېني او که لمر ته کښېني ځینې یاران هنره سم د سړي زړه ته لوېږي ځینې یاران هنره سم د سړي زړه ته لوېږي اصیل غمی اکثر تل د سمندر ته کښېني ډېره مننه ډېره مننه